اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم، زیم ضیاء اللہ روغانی تاسو مونږ ګورئ د ضیاء اللہ روغانی یوټیوب چینل نه. دا ټیم زرا غلې ما بلامبټ کی چې کوم دریا پنچکوله دی او د خپلو ملګرو سره ناست یم. مونږه د دریا پنچکوله او د بلامبټ په دې خوبصورتۍ په حوالے سره به انشاءالله دلته گپ شپ لګو او تاسو ته معلومات درکوو. کم مرګرو چې زرن ملمشه مداغو سره راغلی ما ډېرې ښکلي نظارې دي، مزیدار موسم دی. او زه به انټروډیوس کوم حبیب الله خاکسار. اگر انڈسٹری نے بی اے کړی دی اوس د علامه اقبال نه، هم سبق وایي، ډېر قابل سټوډنټ دی. په دې مرګرو کې خپل ورسره کاروبار هم کوي. دا هغه په وینا باندې راغلی ما، هغه ما ته وی چې مونږ په دې موقع باندې خبرې اترې کوو د هغه سره هم او د عطا الله سره هم. نو مونږ خپل معلومات سٹارٹو، خپل تپوسونه سٹارٹو دا تاولانا ورسری ورسری دا حبیب اللہ نم ان شاء اللہ. مونږ زما لونه سوال دا تاولانا دی چې اتاولا بھائی تاسو با د بلامبټ په دی نیچرل بیوټی کم چې خدای پاک دی بلامبټ ته ورکړې دغه باره کې سوال دی چې بلامبټ کې آیا نیچرل بیوټی شته او کنيشته آیا دار دا د سوات او دا غوږونه کم دی کنه؟ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. ضیاء اللہ روغانی صاحب تاسو ډیر خسته کوشتن زمانه وو څنګه جدا سفد رجی څنګه سواد خسته لري دا هغه ډیر ډیر خسته لري او په ډیر کې څنګه نه بلامبټ الله تعالی خاص قسم کلا ورکلی ده کوم ګورو دل دا هر قسم شینکی دی وبدی او داسې قسم نیچرل بیوټی چې کوم نه دا الله تعالی چې کوم نه خاص ځونه ورکلی او په نیچرل بیوټی باندې کوم بیوټی باندې زیات خسته ښکاری کوم ګورو د بم بیگی ولی بیگی او شینکیارم ډېرې زیاتې دي او په هر کور کې اوبه مشته دی، کوی مشته دی، چینې مشته دی. خو دا د الله تعالی لوی نعمت دی. بس الله تعالی لوی نعمت دی پاتې مرګره باندې ډېره مننه. ماوی چې زب د یورپ د پیغلو سر پټوم، ماوی چې زب د یورپ د پیغلو سر پټوم، دا خورا ته خدای پښتنې پیغلې سرتوري شوي. دا شیر زه اکثر وایم د دې پښتنو په حواله سره چې کله زه د پښتنو د علاقې ته راشم، زیات تر خو زه پښتنو په علاقو کې اوسېږم، خو خاص کر چې دې داسې معاشرې ته راشم، اسلام پسند معاشرې ته، نو دا ماته بیا ډېر را یادېږي دا شعر. نو یو بابا جی مې ولیدو دلته په دې علاقه باندې، د دې علاقې دی او په دې شوتلو په پټو کې ناسو او خواته ورسره اسو. نو ما د زړی بیخي راتاو کړم، ما چې سره د بابا جی سره خبرې وکړم، نو موږ به د بابا جی نه اسې ته پوسونه کوو، گپ شپ بور سره لګو چې د بابا جی د خپل ژوند د فل ایکسپیرینس زموږ سره شیر کړي او موږ سره خبرې وکړي چې پخوانه زمانه کې څه حال او اوس زمانه کې څه حال دی. د پخوانۍ زمانه څنګه وه دلته دیو به وخت هم دلته تیر کړی، نو چې پخوا دا علاقه څنګه اوس دا علاقه څنګه ده؟ ډیر خو وخت بد خو وخت دی او د پخوانی وخت او دی وخت کې څه فرق دی؟ لکه مونږ ته خو مشران خبرې کوي چې کله د ډیر نواب په دی علاقو باندې کنه، نو وای سختي بډی را نواب وای چې سپین کورم نه پری غوډو د چونی کور ډایرکټ به ولوي په غوشانو باندې خړو وای چې ما ته کور جوړه غړاو به خو غړاو به ولا کور خو وای خلک چې خوشاله یو ډاکټر انټرویو مې اوریدا غوي چې چا به قتل وکړو نو ډایرکټ به ولا سړی وژنو بیرته کم سړی چې به قتل کړي اوس دا شی نشته جی صاحب کنه. نو اوس خو وخت دی، ښه وخت دی، اوس ښه وخت دی. او پخوا وخت نو پخوا خو دغه وخت خو چې نواب صاحب ظلم کوو زور به کوو زور به کوو، هغه سره خلک نه خوشحاله خمه خو بیا غشت خاص بیا غشت سپه بیا کوو تا هغه بیا غشت او دا ډیر ښه وخت دی بد وخت نه. په بل به سړه خوړه په ځان لبه توده خوړه ځان لبه توده اوس خوشاله دی هغه وی چې هغه سمو چې دا اوس لاجی سے پسلم کشے ہوئے ہیں کہ
فصل هر وخت وړي د تفریح دफार لګیدل د زیاتر فیملیز راځي دا غوی د تفریح لپاره کنه دا سیلاب کی چکل پول لیدل او هغه ټیم کې سم مسلې راغلي دا غوی د وجنه لګیدل جی زو الله یو خدای شي ته مګری او د بلامړ منس کې دا سین راغلل نو دی مخکې څه خاص دلته څه نظامات نو دا هغه نه پس چې کوم نه دلته خلکو دا دغه لګولې نو فولونه ظاهر خبر د پولنه په ټیم کې نو سین وړو لاغی نه پس دې کې بخښ تک را تک به کوو تاسو خبره صحیح ده الله بھائی تاسو وایي چې یار الله تعالی نیچرل بیوٹی ډېر زیاته دیرته او بیا خاص کر برامبر دی علاقو ته ورکړی ده نو تاسو د انتظامی نه سری پیسې اغوی ته تاسو سوال ویل غواړئ جی ضیاءل روغانی صاحب کو مونږ ګورو یورپین کنټریز کې هلته هم دغه شان سندھونه دي او دریاب مطلب چینی ریورس دي شینکیانی دي نو هلته بیا حکومت او انتظامی خرچه کړل نو هلته خلک راځي ایکسایټ کیږي ډېر زیات خوشحالي کیږي نو هغه من پی سوچم کمیږي او بل خبره ده چې ان کیس که مونږ نږدې سوات ته وګورو بس سوات کې پیزا کټ هم وګورو بس پیزا کټ کې چې کوم دلته یو خاص غونډه کې جوړ شوی نو خلک هلته ډېر خوشحالي کیږي او دا ډېر زیات پیدا هم دي بالکل بالکل مطلب تاسو وایي چې یار انتظامیه چې کوم دی نو څه فیسلټیز دي مهیا کې دي ته دلته کوم سټوډنټان دي هغه ته هغه هغه ته بس میسج ورکړي چې هغوی هغوی ته پاره سو کې که ته وګورې نو کېل میدانونه نشته دی موږ په دې لاخو باندې بالکل زیا ولا روغانی صاحب که مونږ ګورو مخکې به دلته یو پارک وو باقي خلکو لوبې کولې دا تیمرګری دا تیمرګری پارک هغه ختم شو او دا غونډ زوګین لکه کلو شو بن شو نو کین کیسه چې زوګین جوړ شیل دا نو باندې کې چې کوم نه سټوډنټ راځي او چې کوم نه خپل ځان ډېر زیات برابر محسوس کوي ریفریش به وي زمينه به کار کوي لکه دا چې زګونه جوړ کی ډېر زیات فائدې دي دې څه فائدې کېږي چې لکه مینلی سټوډنټ په سټوډنټ سره اثر ورته لږی لکه دې خو فائدې ډېر زیات دي خو زما یو دوه فائدې تاسو ویمه یو فائدې خدا راشي لکه کس راشي د کینی او ګوري نو هغه به ډېر زیات خپل ځان خوشاله محسوس کی دې بده کې کین کې ساغت ستا زګون نه نہ با لگا نشو طرف مائل کی نشو طرف دا ډیر زیات غټ ډیس ایڈوانټیج دی نو کین کیس ان دا انتظامی دي زون دا شو شور کی دي هنګر کی نو خلک هم خوشاله شي او بلنه جدي فائدہ هم ډیر زیات کیږي یو وخت انکم راځي لگا هم ټیکټ په لګیا دا وش نه دا ډیر زیات فائدہ وراسي نو ګرانو مینوال لوګه څنګه تاسو ووري دا تاوله بای چې کوم دی ډیر غمخوار دی د خپل علاقې د خپل خلکو خاص کر خپل سټوډنټ دی نو هغه د سټوډنټانو لپاره د حل زلو خبره کوي چې زما انتظامی ته دا ریکوست دی چې په دې علاقې کې د کیل د سرګرمیانو لپاره داسې فیسیلیټیز پرووایډ شي چې په هغه باندې سټوډنټان چې کوم دی خپل تفریحي پروګرامات کوي یا هلته خپل کیل کود کوي د دې سره به په معاشره کې صحت ته هم راځي بیماریانې به هم ختمیږي او ورسره ورسره به اسټوډنټس چې کوم دی دا نشو تماشو د دینه هم بچ کیږي او ان شاء الله یو صحتمند معاشره به جوړیږي